افغانستان د اطلاعاتو کلتور د پخواني وزیر لیکوال څېړونکي او شاعر محترم مشر ښاغلي خیر محمد کشاورزي صاحب څخه په درناوي هیله کوم چې سټیج ته تشریف راوړي او د جهاني صاحب په اړه او د دې غونډې په اړه څه ویلولري وړاندې کړي. خاورې او دا خاورې د لیوطن راوړې دي. نو زه ایران پاتې شوم ما لکه دا نور د افغانستان ټوله خاوره ولاړه یو څه برخه ما سره زما پوستونو کې پاتې ده زنده دهم که ما ډېر زوری یم بیا هم زنده ما چې زما ستونو کې زما سره پاتې ده د وطن. دوی خپل ځان باندې لاسته ورکړی دی
چې زه به یې لاسته ورکړم، دا شل میلیونه نفس او هویت ټول له منځه ولاړ. د دې هلته د پښتون څوک نه پېژني، د یو هندوستاني پیسې پېژني. په افغانستان کې او په پاکستان کې هم ډېر افغانم زر یې خلاصوم. په افغانستان او په پاکستان کې هم تاسې پانا د بده مرغه د دې موږ هویت له ګواښ سره مخامخ ده، ځکه چې موږ نه به له زوال سره مخامخ ده په دواړو اطرافو کې. څو کاله مخکې جمعیت العلماء اسلام دا درلود په پښتونخوا کې، زما په زړه دي چې د هغوی مشر چې هلته یې قدرت درلود پښتو مکتبونه یې وکړه بندې کړه، بیا اعلان یې وکړو چې دا ځکه بند کړه چې باید دلته یوه ژبه مثالت یې چې اردو ژبه ده، وایي چې اردو ژبه د اسلام ژبه ده. نو زه ته حیران پاتې شوم چې دا اسلام کوفته د پښتو پښتنو د پښتو ژبه سره ورمونه وي، اوس نه ځکه ته چې اسلام وروړه یې وته د غټې د کفر ژبه وایي او اردو ته اسلام ژبه وایي. نو یې خواتم خطر که دادی خواتم څو موده مخکې کرزي صاحب په خپله وینا کې وویل خلک ترناست و راغلي وو، وویل چې زه کندهار ته تللی وم، په کندهار کې یو نجلۍ رانه پوښتنه وکړه چې زه له ایرانه راغلی یم او پښتو مې نه ده، زه په کندهار کې باید فارسي ژبه باندې مکتب جوړ شي. ما امر وکړ ډېر ځل چې دستي دا خو دموکراتیکه جامعه ده، اوس په دستي په کندهار کې باید مکتب په فارسي باندې جوړ شي. بیا چې راغلم کابل ته بیا مې تلیفون وکړ چې څنګه شو، بیا یې اطمینان راکړ چې جوړ شي. نو ما د فکر کاوه چې په کابل کې په میلیونونو میلیونونو پښتانه دي، د یو ډېر ډېر څوک نه ګوري، په کندهار کې څه پنځه نفره فارسي باندې وته، بیا پسې تکراریم چې ما ورته وویل چې باید جوړ شي. په پخوا موږ چې جهاني صاحب موږ پوهنتون کې وو، هلته پښتانه په کابل کې کم وو تعداد شمېرې، مګر اوس خو جنګ د ټول خلک له اطرافو نه راغله. کابل کې اوس میلیونونه پښتانه شته، چې دې میلیونونه پښتانه چې په پاکستان کې په پښتو ژبه باندې درس نهشته، په افغانستان کې هغه ملګرونه له تو وړاندویانه تاسو خبر یاستئ ټول چې وویله چې ځینې ژبې موسه له منځه ځي په جهان کې، وړې ژبې یا چې د لویو قومونو په څنګ کې پرتې هغه ژبې یوازنۍ ژبه چې دا وړاندویانه کړې ده چې له منځه ځي یوازنۍ ژبه پښتو ده، چې لویه ژبه ده او په څنګ کې هم دومره لږ پیاوړې ژبې نشته چې دا باید دغه کې له منځه بوځي، مګر ځکه چې موږ پښتانه مړو یو متاسفانه دغه ژبه له منځه ځي او وایي موږ په هېڅ سره پیسې نه کېږي. او په دې مرحله کې چې جهاني صاحب ولې د سیر او غل مور ده چې دې نه ځان دې ژوندې کولو لپاره په افغانستان کې تر هر چا ډېر زیات زیار ایستلی دی او تر هر چا زیات کار کړی او روان ده، چې د ده ناروغي خدای جوړه کړه، خدای د دې ژوندی لري او خدای د دغه دغسې پیاوړی لري لکه پخوا. زه جهاني صاحب دومره ورته احترام لرم، جهاني صاحب دومره یو شخصیت لکه یو غر. ما د تاسې وخت ونیو، ما د جهاني صاحب په هکله باندې ډېرې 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 خبرې باید کړې وای، ځکه دی ډېر لوی سړی دی، خو وخت کم ده، تاسې د پاملرنې له امله.